بیا هم ښه راغلاست، ستړي مو شئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. قدرمنو هیوادوالو هرکلی. لکه څنګه چې پوهیږئ، له ډېر وخت راهیسته په اروپایي هیوادونو کې افغان زلمیانو یا افغانانو ورونو هغه څه مشکلات راپېښ کړي دي چې ډېری د اروپا د هیوادونو هیوادوال سردرد اخته کړي دي. نو په همدغه تړاو راسره د سیاسي چارو شانونکی ښاغلی توریالی ځاځی صاحب راسره په خپرونه کې ده چې ورسره بحث به لرو. بعد له هغې بیا هغه کومې پوښتنې چې تاسو وي هغه به هم ترې پوښتو. ځاځی صاحب سلامونه. علیکم سلام تاسو ته او ستاسې ډېرو قدرمنو همکارانو ته او خپلو دردیدلو وطنوالو ته وړاندې کوم. علیکم السلام و رحمت الله. ځاځی صاحب محترم، په دې وروستیو کې په اروپا کې د افغان ځوانانو شخړو ډېرې شاهدانې وو چې یعنې ډېرې ستونزې پېښې کړي دي. نه پوهېږم چې وایي د وچو له غمه لامده هم سوځي. هغه کسان چې په ډېرو بدو وضعیتو کې په ډېرو بدو حالاتو کې د افغانستان نه په قاچاقي ډول باندې تر اروپا پورې ځان رسولی او د داسې یوې یا داسې یو چا له لاسه بېرته راډیپورټ کېږي یا داسې کسانو شخړې رامنځته کېږي چې هغه کې د ټول افغان د ځوانانو خصوصا نوم بدېږي، دلیل تاسو چیرته وینئ؟ ګوري تاسې د زموږ د هېواد پخواني ویاړلي تاریخ ته مراجعه وکړئ. هغه وخت کې زموږ د هېواد اوسېدونکو د هر اجنبي او د هر یرغلګر پر وړاندې کلکه مجادله او مبارزه او جګړه کړې ده او ټولو دغو یرغلګرو هېوادو ته چې ټوله معلوم ده، د انګریز نه نیولې مغولو، چنګیزو، سکندر و امریکایانو، روسان نیول، ټولو ته ماتې ورکړې ده او خپل د پلرونو نیکونو غرور او شمله یې ساتلې ده. بدبختي په دې کې چې د څو لسیزو راهیسې دا څه نظامونه چې په افغانستان کې واک ته ورسېدل، دغو نظامونو د پردیو سیاسي او اقتصادي ګټو لپاره او هم خپل هېواد وران کړو او هم خپل خویندې، ورونه، ماشومان، سپینګیري د پردیو په توپک ووژنو او افغانستان د نړیوالو هېوادو د سیاسي اهدافو قرباني کړو او زموږ هېواد د پردیو هېوادو د سیاسي اهدافو د جګړې ډګر وګرځول. دا څه مهاجرتونه چې اوس تاسې وګورئ چې زموږ افغان مهاجرینو سره په پاکستان، ایران کې او ترکیه کې هغه ناروا غیر انساني لوبې ترسره کېږي چې اوس مثلا ترکیه هم مسلمانه ده، پاکستان هم مسلمان ده، ایران هم مسلمان ده. دغه 50 اسلامي هېوادونه، دغه که ریښتینی شه اسلامي هېوادونه وایي، دوی به د نړیوالو هېوادو اجندا چې دوی ته مخکې نه مخکې ورکول کېږي او دغه اسلامي هېوادونو ته باید سړی د اسلامي هېوادو نوم ورنه کړي، دا د نړیوالو د غلامانو هېوادو باید نوم ورکړي، د دې دپاره چې که دوی واقعا مسلمان وای، اسلام ته درناوی لرل، اسلامي هېوادو ته درناوی لرل. او دغه د افغانستان د څو لسیزو ناروا لوبو ته چې همدغو ګاونډیو له خوا نه چې ټول مسلمانان دي او د پردي یرغلګرو له خوا نه په دغه ملت او په دغه هېواد باندې ناروا لوبې ترسره شولې، دوی باید نن په افغانستان کې امنیت تامین ده، دوی باید افغانستان په رسمیت پېژنو. دغه اجندا چې دوی ته ورکول کېږي، که د دغه اجندا په اساس باندې چې د غربي هېوادو لخوا ورته ورکول کېږي او دوی دا د موږ چې ورته ګلوبال او ګلوبالیزم وایم، اقتصادي او سیاسي اړیکې د خپلو سیاسي اهدافو او ګټو لپاره لري، د بل چا پروا نه لري، اوس به افغانستان وخته په رسمیت پېژندلی وای. مګر متاسفانه د دې لپاره نه شي کولی چې که چېرته دوی له دا لوبه وکړي، هماغه جنایت چې د صدام حسین پر وړاندې او د معمر القذافي پر وړاندې ترسره شو یا د سوریې پر وړاندې، دا دوی هم په دې اسلامي هېوادو کې چې هر څوک د دغه افغانستان ملاتړ وکړي، هغه پېښه ورباندې ترسره کېږي. او زموږ د پوښتنې څوک نشته. بدبختانه چې دغو نظامونو کې دا څه نظامونه چې دا ګوندونه چې په افغانستان کې منځته راغله، د دوی په وجود کې هغه د دوی د پلرونو نیکونو دومره به سر کې تریخی شتون نه درلوده.
که دومره تریخ شتون لرلو دوی سره د غرور د افغانیت یا پښتونولۍ ورسره وای یا به ټولو نورو اقوامو ته یې درناوی لرلی. نن به د افغانستان ولس د دغو بدبختۍ سره څه د پاسه 10 میلیونه د افغانستانه پردیو هیوادو کې مهاجر دي. داسې هیواد به ته په نړۍ کې ونه ګورې چې د هغه کې د افغان د ماشوم نه نیولې تر سپینګرې دي وړې ماشومې نه نیولې تر پنسرې پورې په هغه هیوادو کې خښمي او هغو هیوادو کې مهاجر. اوس مثلا همدغه لوبې چې اوس په افغانستان کې ترسره شولې چا ترسره کړی؟ چا دغه امریکایانو ته بلنه ورکړه؟ چا روسانو ته بلنه ورکړه؟ دا ټوله هغه سیاسي استخباراتي لوبې دي چې په دې وطن کې ترسره کېږي. ټولو نارواوو ناورینو پر وړاندې یوازینۍ لار چې ده هغه زموږ د ملت لاره ده چې دا ټول ملت باید په یو ټغر سره کینی او د دغه هیواد ژغورلو او د دغه هیواد ولس د ژغورل د نړیوالو انحصار څخه باید همدغه کار کیدای شي. ډله ییز نظامونه په هیڅ هیواد کې خصوصا په افغانستان کې هیڅ دا توان و قدرت دوی په وجود کې نشته ده چې هغه تر اخره پورې موافقه پاتې شي. دغه اوسنی کوم وضعیت چې په اروپا کې د ځوانانو له لاسه شوی، په آلمان کې او په فرانسه کې دغه کوم شخړې چې دوی تر منځ کېږي، دغه بد زیری چې موږ ترسته راورول کېږي چې دغه د افغانانو د بیا دغسې یو کار وکړه، دغو د مخنیوي لپاره دغو لپاره تاسو نظر څه ده؟ څه باید وشي وکړي؟ ګورې آلمان، اروپا، خصوصا د آلمان 99.9% دا اجازه نه لرله چې افغان مهاجرین د آلمان څخه وباسي، ولې 3 کال وړاندې دا پریکړه کړې وه قانوني. مګم ما خو مخکې ویل چې دا سیاسي او استخباراتي لوبې دي. دا یو هغه افغانان دي چې مثلا زه د ځان دپاره دا خبره نه کوم، زموږ په وخت کې راغلي دي، اکثریت 90% هغه تحصیل یافته او تعلیم یافته یا هغه افرادی چې په وطن کې تحصیل و تعلیم کړی دی، د هیواد په مختلفو ادارو کې ارګانو کې د کاتب نه نیولې وارده او صادرین نه تر وزیره پورې، مهینه پورې، جنرالانو پورې، افسرانو پورې کار کولو، هغو ته هم خپل وطن ګران و، هم د خپل وطن عزت او آبرو ګرانه وه. دلته مثلا کوم مشکل او ستونزه یې نه لرله قطعا. مثلا قبولیږي د مهاجر په توګه 2 کال چې تیر شي هغه کولی شي د دغه هیواد درخواست ورکړي او د آلمانۍ پاسپورټ واخلي، مګر بیا هم په هغه پاسپورټ کې ورته لیکي د تولد ځای، د زوکړې ځای، د کوم ځای ده، افغانستان یا کوم ولایت ورته ښیي. مګر بدبختانه دغه اوسنی نسل چې د ایران او د ترکیې نه یا د نور راغلي دي، دوی د بې تحصیل او تعلیمه پاتې دي. 40 کاله جمهوریت کې دوی پرته له دې نه چې په هماغه وخت کې دا ټول چې وو ښه افراد عمر کې وو، ټول د خپلو غلاو، چورو، چپاولو، عیاشیګانو باندې وو، وطن یې وران کړو، وطن یې د خاورو سره سم کړو. د هغو نه به دغه نسل څه زده کړي؟ ما نه په خپله یوه ورځ ولاړ وم، یو چا سره غږېدم، هغو سره مې خدای پاماني وکړه، د یو ښځه را وګرځېدله په آلمانۍ راته وویل چې کروسکات، ما هم سلام ورته واچولو، وای درکې خیرې فراګې شتیلې، وای اجازه ده چې یو پوښتنه درنه وکړم؟ چې وبني وای ته د کوم ځای نه راغلی؟ ما چې زه د افغانستان نه راغلی. واضح راته وویل چې زه د حوصله درم بېهوړ دي، ورته د خارجیانو لپاره دفتر دی چې کار کوي. هغه راته وایي چې دا ستاسې په وخت کې دا څه افغانان چې راغلي دا ټول انتلیګنت افغانان دي. مګر د اوسنی نسل ولې دغسې ده؟ دومره پیخي چې دغه اوسني نل په همدغه اروپا کې ترسره کړي، آلمان اوس ځاځی څه څه کول په کار دي، څه وکړو چې دغه بایللی عزت بېرته خپل کړو؟ دا بایللی عزت که خپل کړو، د دې دپاره دا باید خپله امارت اسلامي خپل سرحدات کلک کړي، نوره چاته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان څخه بهر شي. دا د یوه مسله. دوهمه مسله دا ده چې دلته ما نه مخکې ښځې راته وویل چې د دوی سره څه کول په کار دي. ما چې د افغانان یو خوی عادت لري، په ځای د دې چې په دې زخمې مالګه واچوي که ملم یې کوي، دوی تجدید تربیت باید
کله چې دوی تربیه شي بیا د دوی نه ډیر ښه خلک جوړیږي. داسې راغلي دي په لاګرو کې ماچولي دي، فقط ډوډۍ ورکوي، د میاشتې یو 50-60 روپۍ ورکوي، اجازه د کار نه لري، اجازه د دې نه لري چې 1.5 کیلومتره نه زیات لاړ شي، او مور او پلار او خویندې وروڼه یې له لاسه ورکړي دي یا شهیدان شوي دي. مګم دوی باید تاسې اجازه ورکړي چې دوی لاړ شي کار وکړي او آزاد ژوند وکړي، بیا به دغو پیښو ته دوی وخت نه لري. سلامت ډېره زیاته مننه زازه صاحب، انشاءالله کله کله به ورته زحمت درکوم. کور مو ودان، خیر اوسې. سلامت ژوندی اوسئ زازه صاحب، کور مو ودان. ورځئ درنو هیوادوالو تربیه تاسو ټول په لویه سپېڅلې الله سپارم، خوشحاله شئ.